سنگ چې تاسو قتل زم سره اکرام سیب راغلی او چې اسپیشلی د کراچۍ نوم راغلی دی په دې علاقې راغلی چکر لراغلی دی او هغه زم سره وګرځېدو او ډېره قیمت خبره ده چې اکرام بای په د خار په ماحول کې اوسېږي او هغه بیا هم زموږ سره په دې غرونو کې تاسو په دې شیشه باندې ولیدل د غر نه په تاسو ولیدو چې هغه د کوم ځای نه موږ سره د کوم ځای پورې شروع شوی دی لیکن اوس هم چې کوم دی نو ماشاءالله فټ دی بالکل او بل طرف ته بیا راځو د اعزاز خبر دا ده چې زموږ سره حسین احمد صاحب او حاجي صاحب دا دی موجود دی چې که تاسو عمر ته وګورئ نو بالکل سپین ګیری شوی دی خو بیا هم په هغه کې دومره انرژي دومره په هغه په وجود کې هغه سټم نشته چې هغه زموږ سره په دې غر کې وګرځېدو او تاسو وکتل چې هغه زموږ نه رستو شوی نه دی بلکې زموږ نه مخکې روانو قدرمن عزتمندو حاجي صاحب د نادرې ډپارټمنټ سره هم تعلق ساتي او د هغې سره سره هغه د عمرو دپاره چې کوم پیکج یې راوخ کړي د مردان د عوامو دپاره د هغې یو شاخ چې کوم دی هغه زموږ کلي د کوی برمول ته هم راوستو دې حوالې سره به د حاجي صاحب سره چند مخصوص خبرې کوو زموږ سره اوسې آزاد ونیو سره اسلام علیکم وعلیکم السلام ډېره مننه حاجي صاحب ټول نه مخکې مونږ تاسو ته د خپلې علاقې او خاص کر د خپلې علاقې د غرونو په مس کې چې کوم دی نو تاسو ته هرکلی وایو بعد د هغې نه حاجي صاحب مونږ تاسو نه پوښتنه وړم بی داسې کوو چې تاسو د علاقې ته راغلئ تاسو وکتل تاسو ته څنګه محسوس شو یاره مونږ خو لکه د ډېر وخت نه دا خیال و زه ډېر په علاقوانۍ کې لکه داسې د غریزي علاقې ته مونږ چکر لګولي وتلي وو او بیا بس د سرویسونو دا منډې تړې شي څه د ډیوټو مسلې شي سړی پابند شي نو ډېر وخت پس ما ته زاړه یاره دنیا را تازه شو چې مونږ په داسې غریزي علاقه کې چکر ولګو ډېر زیات خوند یې وکړو ډېره مزه یې راته راکړه څه تکاوټ محسوس نه شو ستاسو عمر کې زیات تر خلکو ته د جوړونو مسلې چا ته د ملا مسلې او په دې غر کې خو یقین وکړه چې ځوان سړی هم ګرځېدل ډېر ګران دي تاسو ته څه مسله فیلینګس محسوس شو الحمدلله زه خو اوسه پورې ښه نارمل داسې ما ته څه نه د خپو څه تکلیف شکر دی شته نه د ملا کې ما ته څه تکلیف شته فزیکلی فټ یم او ډېر ښه لکه مالا ډیره مزه راکړه ما ډیره انجوی کو دا را ته حاجي صاحب تاسو د عمرو دا کار چې کله شروع کو دا تاسو د نیک او د خیګړې دا کار چې کوم سٹارټ کو د دې ریزن سو دا څه وجوهات چې تاسو خو د نادره جاب کوي او دا غي سره سره تاسو دی فلټر اوړی دی دی فلټ خو زما د راتلو یو اکسیډنټل واقعا دا غي غټه خبره دا ده چې زما خو خپل د نادره جاب دی او ور سره زمونږ د زری دواینو ته خونو کاروبار خدا زمونږ یو مرګره دی هغه د سعودي نه راغلی او هغه د دې کار کې دلچسپی لرله هغه بیا ماته ویل چې را مال دفتر کولاو کنه مال دفتر کولاو کو هغه دلته کې سموده کار وکړو او زما زوی به ورسره هم ناست وو نو هغه پکې ښه کافي تجربه وشوه مهارت حاصل شو بیا زمونږ هغه مرګره لاړ سعودي ته واپس نو نن سبا هغه هلته کې دی او دلته کې زما زوی په دفتر کې ناست دی نو که کوم کلاینټ راځي یا څه دغه راځي نو الحمدلله چې زمونږ کار خو په وړه سطح دی ډېر په لویه سطح نه دی خو مونږ ډېر ښه محسوسوو زمونږ کلاینټ ډېر سیټیسفاید واپس راځي په دې وجه باندې مونږ لکه ستاسو په ذریعه د دې چینل په ذریعه باندې هم دا دعوت ورکوو چې کم خلک لکه غواړي نو مونږ سره د یو ځل خامخا لاړ شي انشاءالله دی به وګوري چې کم غټ غټ ټوریزم والا دي ټریول اینڈ ټور والا دي انشاءالله چې دا غینه به زمونږ کار که ښه نه وي نو کم به نه صحیح شو ښه حاجي صاحب دا مونږ دلته کې د ځنګلاتو دا مهم سٹارټ کړی دی په دې کې مونږ په دې غرونو کې دا بوټي کړو مونږ چیرې دا غرونه زمونږ شنه شي او د دې د موسم او د خلکو ته زمونږ عوام ته لږه فائدہ وشي حاجي صاحب دلته دا بیزو مار چې کومې بیزی سری دا بوټو ډېر زیات خرابوي او تاسو دا ماحول ولیدو ستاسو په خیال باندې حاجي صاحب د بوټو سره به دلته څه اثرات پیدا شي دا خو ما چې دا غرونه کوم کتل نه دا خو ډېر آباد غرونه دي او اله لرم چې ستاسو د کلی کوم اخراجات دي اجتماعي دا دینم پوره کېدی شي او د دې خو لږ دغه دغه څنګه چې پارس ډپارټمنټ دی کې دغه کوي نو هغه د خاص ایریا د پاره یو قسم په خپل تنخواه باندې اخلي چې هغه د دې بیزو میزو ته خبرو وکړه ځکه چې هغه خدای بوټی نه چک وي او سرتي خوري نو بوټی ته گروت نشي کولی صحیح لکه چې هغه دغه وشي چې هغه تاسو هغه سره اګریمنت ته زموږ شوی دی اغي تاسو لپاره دې کې بوټي ولګي بیا تاسو د خپل بوټو خصمانه ده اوکې نو ان شاء الله چې دو سلور کال کې به تاسو ته د دینه دوه آمدن نازي چې تاسو د کلی د معمولی و اړو بڑا کارونه بم د دې غر نه پوره کیږي خو دې له د توجه ورکول ضرورت ته صحیح جی جی ګرانو کتونکو تاسو د حسین احمد صاحب خبرې واورې دي یقیني خبره ده چې مشر دی او ډېر خوږی خبرې وکړي ډېر جوړی خبرې وکړي جی صاحب او کتونکو زموږ سره اکرام صاحب هم ناشته او
دین علاوه زمونږ هغه ملګری کم چې دی وختیم په سکرین نه یا غوته مونږ د دعوت کو خاص کر د مردان چې کم د مردان نه بار زمونږ مرګری دی د علاقې سره تعلق ساتي کتر ونو په هر پروګرام کې زه دا وایم چې دا د مردان هغه اخیری بونډری ده او زه خپل ټول د مردان رونو ته خپل چې څومره هغه چکر وي ټو زرو دغه او سیل په تغذی هغه ټول ته سپیشلی دعوت پر کوم چې هغه دلته راشي او د دې ځنه دی لطف والی تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کی اجازه